خبر شامل کرتے ہیں ذیشان اللہ نمائندہ ENN نیوز کی۔ آج انوار الحق ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر بڑخیلا ہمراہ شاعر الدین CDO سول ڈیفنس ملاکنڈ، انعام الحق انسٹرکٹر گریڈ 1، نذیر الحق ایڈیشنل چیف وارڈن، نصیب الرحمان گروپ وارڈن، ذیشان جلالی پوسٹ وارڈن سول ڈیفنس ملاکنڈ کے علاوہ سول ڈیفنس ملاکنڈ کے رضاکاروں اور TMA کے اہلکاروں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ بٹخیلا میں صفائی مہم کا آغاز کیا گیا۔ تفصیلی رپورٹ دیکھیے ذیشان اللہ نمائندہ ENN نیوز بٹخیلا کی۔ مسلمانی کو صفائی نصف ایمان دے، نور طول ایمان منزنا عبادتنا ہر سب یہ نیم دے اور نیم ہوئی صفائی دا منز بغیر دا صفائی نہیں کی، روجہ بغیر دا صفائی نہیں کی، ٹھیک نا کہا دیر پارا دا بعد دا دستا سکتی دا کہ انشاءاللہ بالکل ایماندار سر با ڈیوٹی کوئی ٹیمونه به تاسو مقرروم، بیټونه به در سره مقرروم او تاسو به د زړه سره کوئ دا ډیوټي. که ما ته پته ده زیاتر خلک خپله ډیوټي ډېره ښه کوي او زه ستاسو تعریف کوم. شاباش ویل ډن. TMA اینډ سیول ډیفنس ډېر ښه کار کوي په دې ملکنډ کې. خو یس خو بس دا بعضې خلک دي چې زما نوټس کې دي، هغوی ته زه دا وایم چې بیا که تاسو دا ادارې بدناموئ دا دومره ښې ادارې بدناموئ دا اکه دوکه خلک او په کور ناستئ او فري تنخوا لئ، نو زه ورپسې لیسټونه جوړوم لګیا یم. ټول ملکانو ته زه دا وایم چې دا ویډیو واوري، راکئ نومونه د دي څه زما نوټ دون سے تو رحمان اللہ کام کرے آگا پیش دا لگ لڑکے لگ سب